بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره د ورچوال فنکشن اگزامپلز موږ په تیر چې کوم پروګرامینګ اگزامپل په وخت کې وکړو. دا یو بل اگزامپل دی د بانکینګ سیستم په دغه کې موږ سره ورچوال فنکشن په بیس کلاس کې یوز کیږي او بیا موږ سره په چایلډ کلاس کې دا چې کوم امپلیمنټیشن د امپلیمنټیشن وشي. دا سي اوس په زراشم د خپل ورچوال فنکشن لا دا چې کوم اگزامپل دی الریډي سلاید کې شته. زه به تاسو سره دا سلاید شیر کوم بس دا 𝓬𝓆𝓈𝓐𝓏 دغه کاپی کړو کته لیکي ته وی لیکي سمپل دی. موږ سره چې اکاونټ کلاس ته په دغه کې موږ د انټرست په نامه باندې چې واغستو یو فنکشن هم واغستو. کوم فنکشن دی؟ ورچوال فنکشن دی. دلته موږ جنرالایز ایکسپلین یا ډیفاین کړلو. جنرال انټرست ریټ معلوم نه څه دی. بیا موږ چې وکړلو دغه نم یو کلاس ډیرایو کړلو. هغه کلاس نه موږ څه نام اور کړل؟ هغه کلاس له موږ نامه ورکړه سیوینګ اکاونټ. دلته به واپس راشو د خپل ټاپک له. دلته موږ سره یو جنرالایز کلاس دی چې دغه ځنه واخله تر دغه پورې اکاونټ په نامه باندې موږ سره یو فنکشن دی، یو ورچوال فنکشن هم واخستو. ورچوال فنکشن په دغه بیس کلاس کې یا په دغه پیرنټ کلاس کې ډیفاین کال موږ چې په دغه کرلی بریکټ کې د نن کوم کوډ ولیکو دغه ډیفاین کېدل د فنکشن یو. دا کولی کې څه مسله نه ورکوي، کونه لیکن څه مسله نه ورکوي، آپشنل دی. دا موږ ولیکلو چې وم لیکلو. اوس دا فنکشن چې کوم دی دا لاندې کلاس کې په ډیرایو کلاس کې ډیفاین کال دا مو آپشنل دی. که ډیفاین د کړو ورایډ د کړم ښه خبره ده، که ورایډ د نه کړم ایرر بلنیر کوي. نو دا موږ چې وکړلو دا نم یو سیوینګ اکاونټ په نامه باندې چې وکړلو یو کلاس ډیرایو کړلو او چې دا کوم انټرست دی د انټرست د سیوینګ اکاونټ د پر انټرست ریټ چې 8% دی. دا موږ دلته چې وکړو د اکاونټ کلاس یو آبجیکټ هم جوړ کړلو. کوم یو آبجیکټ دی؟ پوینټر آبجیکټ دی. د سیوینګ کلاس یو آبجیکټ هم جوړ کړلو. د سیوینګ کلاس آبجیکټ چې کوم ریفرنس دی دا به موږ د اکاونټ کلاس په د آبجیکټ چې کوم دی د پوینټر ویریبل په دغه کې اساین کو انټرست فنکشن به کال کو په دغه سره به څه وشي. ګوره دلته به راشم دا فنکشن مو الریډي دلته لیکلی دی الریډي. دا موږ سره یو جنرالایز کلاس دی د اکاونټ په نامه باندې. په دغه کې موږ چې وکړو یو ورچوال فنکشن واغستو او دلته په دغه ورچوال په اکاونټ ټایپ کې موږ چې ولیکلو جنرال اکاونټ هم کې ولیکلو. بیا موږ چې وکړلو موږ یو کلاس ډیرایو کړلو دغه نامه چې ورکړه سیوینګ اکاونټ. دا موږ پبلیکلی ډیرایو کړلو د اکاونټ کلاس نه. اوس د اکاونټ ټایپ فنکشن بره چې وو ورچوال فنکشن وو. دلته موږ چې کړو ورایډ هم کړو. چې ورایډ هم کړلو نو د اکاونټ د نیچر په بیس باندې دغه اکاونټ ټایپ چې شولو سیوینګ اکاونټ شولو. یو بل فنکشن ته زه یو بل کلاس ته ډیرایو کوم د دغه په اکاونټ کلاس نه غوښله مو څه نام اور کړی کرنٹ اکاونټ. د دغه اکاونټ ټایپ موږ سره چې وي دا موږ سره کرنٹ ټایپ وي. مطلب دا فنکشن اوس سیم فنکشن دی په درې وړو کلاسو کې ډیفاین شوی دی خو په ډیفرنٹ مینینګ سره. چې د کوم کلاس په آبجیکټ سره زه کال کوم د مغه کلاس په مالت شي کی فنکشنالټي به ماته اچیو کیږي. مین فنکشن لراغلم او ما سي چې سرنګ موږ ویلو چې موږ به ډایرکټلی په پوینټر په ډایرکټلی په آبجیکټ باندې دا فنکشن نه کال کوو کوم یو فنکشن دا ورچوال فنکشن، بلکې دا به موږ د بیس کلاس په پوینټر سره کال کوو. کلم چې موږ یو فنکشن په پوینټر کال کوو نو په ډاټ اپریټر نه کال کیږي، په ایرو باندې کال کیږي. څنګه کال کیږي؟ د بیس کلاس پوینټر ویریبل واخله د چایلډ کلاس چې کوم آبجیکټ وي د ایډرس په امپرسنټ ساين سره ورته اساین کا. دلته به د ایډرس راشي چې ایډرس راشي په دغه اس کې چې کومې موږ سره د اکاونټ ټایپ فنکشن دی اپ کې پروت دی. نو دلته په پی ټی آر کې چونکې دا اس د کمپلیټ انفارمیشن راغلی چې پخ کې دا فنکشن هم شته نو د پوینټر نه پوینټینګ وکړه لوکیشن ته چې پخ کې یو فنکشن دی د اکاونټ ټایپ په نامه باندې ا فنکشن کال کا. بیا موږ چې وکړلو موږ چې دا کوم د اس د سی ولا ویریبل دی دا موږ اساین کړلو چې تا د کرنٹ اکاونٹ والا چې کوم ویریبل د موږ اساین کړو پی ټی آر ته او پی ټی آر سره موږ د اکاونٹ ټایپ کال کړلو نو په دغه باندې په کرنٹ راشي په دغه باندې موږ سره سیوینګ اکاونٹ راشي. دا پروګرام به زه کمپایل کم کمپایلیشن کې څه ایرر پکې نشته دی. دا به زرن کم چرن مکړلو نو ما سره پیله باندې کوم یو سیوینګ اکاونٹ به باندې کوم وکسو دواړه موږ په سیم ویریبل سیم فنکشن کال کړی دي. ا سیم ویریبل چې پوینټر ویریبل دی. ګوره دا یو پوینټر ویریبل دی دا فنکشن هم په کال کړی. دا یو پوینټر ویریبل دی خو دواړه ډیفرنٹ بیهیویر شو کوي په رن ټایم باندې. دغه ته موږ چې دغه موږ لیټ پولیمورفیزم یا لیټ ټایم بایډینګ یا موږ سره ډاینامیک بایډینګ دلته موږ دا موږ په شی باندې وکړو دا موږ په ورچوال فنکشن باندې وکړلو. دا به باندې کوم اوس یا وی وندخ کې به چونکې ویډیو کا سایز کم دی زه به راشم دا به ورچوال فنکشن په ځای باندې زه پیور ورچوال فنکشن استعمال کوم.
اول به دلته په سلاید کې زه تاسو ته وښوم مونږ سره چې ویهیکل سیستم دا فور ایگزامپل یو جنرالایز یو سیستم دی مونږ ډیولپ کوو په دغه کې مونږ سره چې پیور ورچوال فنکشن دی کله هم چې ورډ پیور ورچوال راغلو نو دا فنکشن به د کرلی بریسز د فنکشن چې کوم مونږ سره هیډر دی دغه نه بعد نه وي دغه د باډي چې کوم مونږ سره هیډر دی د هیډر نه بعد به ایکول وي ایکول نه بعد به شی وي سیمی کولن او زیرو به وي زیرو دلته به ساين شوی او دا زیرو مونږ سره دا یو ویلیو دا چې دا ریپرزینټ کوي چې دا ته په دغه بیس کلاس کې د دغه بیس کلاس له یو سپیسیفیک نیچر ورکی هغه څه نیچر ولا ورکی چې مونږ سره چې دا کوم بیس کلاس دی د بیس کلاس دلته مونږ سره څه نامه ده د دغه بیس کلاس مونږ سره ویهیکل ده دا ویهیکل کلاس چې کوم دی دا مونږ سره چې شولو دا ویهیکل کلاس مونږ سره شولو جنرالایز کلاس په جنرالایز کلاس کې مونږ سره سپیسیفیک څه پراپرټي راغله هغه پراپرټي چې دا مونږ سره ابستریکټ کلاس شولو کلم چې مونږ پیور ورچوال فنکشن په یو کلاس کې از ا ممبر اډ کو دا هغه جنرالایز کلاس چې دلته مونږ سره ویهیکل کلاس دی دا هغه کلاس نه چې جوړ کی هغه ابستریکټ کلاس جوړ کی ابستریکټ کلاس مونږ هغه کلاس ته ویلې شو چې which cannot be instantiated یا مونږ ویلې شو چې which object cannot be declared هغه یو کلاس چې د کوم object مونږ چې کړای شو نشو جوړولای هغه کلاس ته مونږ یو اصله مونږ یو ابستریکټ کلاس نو دلته چې کوم د ویهیکل کلاس مونږ سره جنرالایز کلاس ته د دغه جنرالایز کلاس مونږ چې نشو کړای دلته مونږ دغه object نشو جوړالای بیا دغه نه مونږ چې وکړو یو ډیرایو کلاس واخستو کار اوس دویمه خبره ده چې دا کار مونږ شي کړلو دا مونږ انهریټ کړلو د چ شي نه د جنرالایز ویهیکل ابستریکټ کلاس نه چې دا مې انهریټ کړلو نو چې په دغه کومي مونږ سره د بیس کلاس ته بیس کلاس مونږ سره ویهیکل دی په دغه بیس کلاس کې مونږ سره شی یو فنکشن دی کوم یو فنکشن دی پیور ورچوال فنکشن دی دا پیور ورچوال فنکشن په دغه کار فنکشن کې په دغه کار کلاس کې دا به مست ډیفاین کې چې دا ډیفاین شي او که مثال ته وایي چې مطلب زه یو کلاس انهریټ کم خو زه د فنکشن نه اووررایډ کم دا به ټوله په دغه باندې ایرر کوي نو دلته مونږ چې وکړلو دلته مونږ اووررایډینګ وکړلو په دغه بلاک کې چې کوم مونږ دا کار ولا فنکشن دی په دغه کې مونږ اووررایډینګ وکړلو په دغه اووررایډینګ باندې چې وشولو هغه فنکشن چې بره مونږ نو ډیفاین کړی هغه فنکشن مونږ دلته چې کړلو دا ډیفاین په دلته تاسو کاتای شو فور ایگزامپل اوس دلته مونږ د چایلډ کلاس ځکه چې object مونږ څه وی چې د پیرنټ کلاس object نشي جوړېدای که زه په دغه کې چې ولیکم زه ولیکم فور ایگزامپل د کلاس نامه ویهیکل دلته ما ولیکل او object یا obj دا به مولا په دغه باندې چې راکړي ایرر به راکړي څه به ایرر راکړي ځکه چې دا پیور ورچوال فنکشن دی چې پیور ورچوال فنکشن په کوم کې وي دا چې کوم ویهیکل کلاس ته دا مونږ سره ابستریکټ کلاس دی اوس مونږ همیشه پر دا په ام سی کیوز او په کوېسچنو کې خلک پوښتنه کوي چې مونږ د کوم کلاس object نشو جوړالای اخته مونږ سیخ ته مونږ ابستریکټ کلاس اوس دلته کوېسچن دا پیدا ویږي چې دا کار کلاس مونږ object جوړ کړي دغه کلاس ته څه نامه اخلي دغه کلاس ته نامه مونږ اخلو کنکریټ کلاس کنکریټ کلاس هغه کلاس ته دوه قسمه کلاس تاسو په کار دي چې تکلیر وي on the basis of object declaration a class which can instantiated یا which can be declared in object is called concrete class or which cannot be instantiated یا cannot be created in object of that class اختمون سیو اختمون abstract class یایو نو vehicle class مونږ سره abstract شولو کار class مونږ سره شی شولو concrete class شولو بیا مونږ normal function کوم وی دا مونږ په چی باندې دا مونږ په ډاټ دا object په ډاټ اپریټر سره کال کوو ګوره کله چې مونږ په پوینټر کال کوو دا لپاره مونږ ایرو استعمالوو کله چې مونږ په چی باندې په ډاټ اپریټر استعمالوو نو object باندې نو کې مونږ ډاټ اپریټر استعمالوو زبراشم دلته دا پیور ورچوال فنکشن مونږ سره یو شی په نامه باندې دا به ایکسپلین کو ګورم د کې دی چې دا کلاس هم چیرته دا زبرزه یو کم Polymorphism دا کلاس ته مونږ شی وکړلو یو جنرالایز کلاس هم واخستو ویهیکل په دغه کې مونږ یو پیور ورچوال فنکشن ډیکلیئر کړلو دا مونږ سره پیور ورچوال فنکشن دی اوس که دلته ته انسایډ دی کلاس دا ډیفاین کې دا به ټوله په ایرر په دغه درکوي دلته به زه تاسو ته ولیکم چې دا کوم کلاس چې مونږ لاندې ولیکل
دا کلاس کوم قسم کلاس دی دا ایبسټریکټ کلاس دی ایبسټریکټ کلاس شي ته یی چې کوم مونږ آبجیکټ نشو جوړالای آبجیکټ په دلته چې کوم کراس مور سره ولیکلو چې کوم آبجیکټ مونږ نشو جوړالای بیا دلته دا کوم مونږ سره کار والا کلاس دی دا یو کلاس دی دا کوم کلاس دی دغه مونږ یو کنکریټ کلاس کنکریټ کلاس مونږ شي ته یو کنکریټ کلاس مونږ کلاس ته یو چې کوم مونږ سره آبجیکټ کوم دی دا آبجیکټ شي کیږي دا آبجیکټ مونږ سره کریټ کیږي نو کلاس ته مونږ څه ته مونږ کنکریټ کلاس یو دا کنکریټ کلاس مونږ ډیرایو کړو چې شینه دا ایبسټریکټ کلاس نه اوس په ایبسټریکټ کلاس کې یو فنکشن دی ورزیر ته وخوم یو فنکشن یو بل کلاس ته ډیفاین کام یا ډیرایو کام او زه پکې دا سٹارټ انجن ولا کوم فنکشن دی دا څه دی پیور ورچوال فنکشن دی کنه مونږ څه ویل چې په ډیرایو کلاس کې به دا مست ډیفاین کې زه یو کلاس ته بل کلاس کام ډیرایو کام زه پکې نه ډیفاین کام ګورم چې ایرر پر راکړي کنه پر راکړي دلته مونږ شي کړه مونږ دا فنکشن void دغه ریټرن ټایپ ته سٹارټ انجن دغه نامه او دا مونږ چون کې override کوو override کیورډ هم سره لیکل دلته مونږ لیکل چې انجن started دا اوس کې زه شي کوم زه یو کلاس اخلم فور ایگزامپل مو چې واستو مو ولیکلو چې بس او دا زه پبلیکلی انهیریټ کام د چینا د وهیکل کلاس نه لاندې راغلم په دوزه کې مو چې ولیکلو پبلیک او پبلیک نه بعد مو ولیکلو فور ایگزامپل void سیټینګ اته نه بعد څه شي کوم دلته مو ولیکلو اوس خوري خدا ټیک کنه ځکه سموب کې هغه فنکشن چې کوم برانه دی اما نه لیکلای دلته به زراشم زبد شي وکم زب ولیکم چې بس او بس نه بچ جوړ کوم یو آبجیکټ به جوړ کوم او زبر دا پروګرام چې کوم دی دا به کمپایل کوم ایرر پر راکړسي دا په څه شي ایرر ورکړ څه نه ایرر راکړلو مونږ په مین ټکان اوس دلته چې کوم شي لیکل تاسو ته به دا لاندې په لاست کې لیکل دی چې په بره په بیس کلاس کې څه شی دی یو ورچوال فنکشن دی هغه څه شی سٹارټ انجن دلته تو پارت جوړ نه کړلو ډیفاین نه کړلو چې ډیفاین نه کړلو نو ټول په دا باندې ایرر کوي نو زه دلته چې مو ولیکلو وایډ دغه نه بعد مې چې ولیکلو چې سٹارټ انجن نه بعد مې دا کړلو دغه نه بعد مې دلته چې ولیکلو override نه بعد اوس مې پکې نه چې ډیفاین کړي نه خدا بلاک مې چې ولیکلو دا موږ سره ډیفینیشن شو کوي زبرداري کمپایل کم ګورم چې اوس څه یي چې ریکمپایل شو اوس مولا ایرر ختم کړلو چلا ځکه چې دا یو فنکشن دی د کوم کلاس د بیس کلاس په بیس کلاس کې پیور ورچوال دی چې پیور شولو په بیس کې ته نشي ډیفاین کالای خو ایوایډ کالای نشي په چایلډ کلاس کې دلته مو ایوایډ کړی او مو نو لیکلای اوس که زه وغواړم چې زه دا جنرالایز چې کوم دی دا ډیفاین نه کم ایټلیست زه به دا بلینک چې کوم کرلی بریسز دي دا به لیکم اوس که زه وغواړم چې زه دا مثال ستغه کم دلته ډیفاین کم نو ډیفاین کالای هم شم ډیفاین کېدو لپاره به زه دلته چې ولیکم مو ولیکلو اوس په دلته چې کوم دا آبجیکټ دی په دغه پی سره به چې او کوم پی سره به په ډاټ باندې یو پر به سیټینګ فنکشن کال کم او بیا په پی سره چې او کوم سٹارټ انجن فنکشن به کال کم دا به زری کمپایل کم ګورو چې ریکمپایلیشن کې ایرر پکې نشته یو وته دغه نه بعد به زراشم دا به زرن کم چرن مکړلو نو دلته تاسو کتای شو کار انجن سٹارټډ ځکه چې موږ هغه پیل آبجیکټ جوړ کړی دی بیا د سیټینګ کې پی سی ټی او بس هغه فنکشن مونږ کال کړی ای ان ډی لم پکې نو لګاله بیا چې بس انجن سٹارټډ دلته که تاسو خیال وکړو مونږ ای ان ډی ال نه لګاله نو ځکه په ملټي سټیټمنټ په یو لاین کې راغلل نو نورمالي مونږ اول آبجیکټ د کار ولا جوړ کړلو بیا د بس ولا جوړ کړلو د بس د سیټینګ فنکشن هم کال کړو د بیس د سٹارټ ولا فنکشن هم کال کړلو نو مونږ سره کوم چې ډیرایو کلاس ته په ډیرایو کلاس کې خپل فنکشنالټی کې دی شي د پیرنټ کلاس چې کوم کاپی فنکشنالټی دا په کاپی فنکشنالټی کې دی شي او پرنټ ټایم باندې تاسو دا ډیسایډ کالای شو اوس موږ یو بل خبره کړې و چې په کوم کلاس کې پیور ورچوال فنکشن دی او آبجیکټ موږ نشو جوړالای دلته موږ سره د کلاس نامه شي دا وهیکل دا کنه
دلته زه ګورم زه د object جوړوم چې څه یې په دا باندې error شي خو به نه راکوي څه یې چې دا څه دی دلته یې لیکلي دا خو چې abstract class دی abstract class چې object نشي جوړېدای چې موږ څه theoretically ویلا موږ دلته practically وکتل